السلام علیکم ناظرین د نن ورځ تازه ترین ویلاګ سره زم اجاز یوسفزئی کتونکو په نننی ویلاګ کې به زه تجزیه کوم د پاکستان او د بھارت چې کوم اوسنی کړکېچ دی آیا د دواړو ملکونو به جنگ وشي او که ونشي هغه څه وجوهات دي چې جنگ طرف ته معامله تللی شي او هغه کوم وجوهات دي چې جنگ طرف ته دا معامله نشي تللی د دې نه علاوه زه به لږ ذکر وکړم چې د پهلګام حملې تقریبا 11 ورځې پوره شوي دي او بھارت د دې جرأت نه دی کړی چې هغه ټیکټیکل حمله یا کنونشنل حمله په پاکستانو کې یا د ایر فورس په ذریعہ باندې په پاکستان باندې د حملې کولو کوشش وکړي د دې نه علاوه زه به لږ ذکر کوم چې 1.5 کروڑه آبادی والا ملک هندوستان د یو خطرناک ایډیالوژي لرونکي RSS یعنی د BJP په قبضه کې دی او دا د هندوستان لپاره څومره خطرناک دی او د دې سیمې لپاره یعنی جنوبي ایشیا لپاره څومره خطرناک دی په دې به هم زه خبره کوم کتونکو د ویلاګ باقاعده آغاز نه وړاندې تاسو ته درخواست دی چې زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ او کمنټ باکس کې خپل تاثرات پرېږدوئ چې ماته پته لګي چې ستاسو د پاکستان او هندوستان په دې اوسني کړکېچ باندې ستاسو نظر څه دی ستاسو تاثرات څه دي کتونکو د ویلاګ باقاعده آغاز به کوم چې نن د پهلګام حملې تقریبا 11 ورځې پوره شوي دي او بھارت دا جرأت نه دی کړی چې هغه په پاکستان باندې یعنی د ایر فورس په ذریعہ باندې یا د کنونشنل جګړې دي ته وي چې په کې تقریبا درې فوزونه ایر فورس آرمی نیوی دا ټول په دې کې انوالو وي او په بارډرو باندې جنگ سٹارټ شي ټینکونه پکې انوالو وي او توپخانه پکې انوالو وي بھارت د دې جرأت نه دی کړی اگر چې په بھارت کې د هغوی چې کوم میډیا ده هغه ډیره زیاته جنوني میډیا ده هغوی چې کوم ټي وي چینل دي الته چې کوم نیوز رومز دي هغه ډیر زیات هاټ دي ډیر هاټ ډسکشن کیږي او بھارتي عوام چې کوم دي هغه په دې باندې هغوی ذهن سازي کیږي چې ګنې په پاکستان باندې دوی درنګ ساتله حمله کوونکي دي خو تقریبا 11 ورځې تېره شولې او هندوستان په پاکستان باندې د حملې کولو جرأت ونه کړو کتونکو په دې کې یو شمېر وجوهات دي په کې لوکل وجوهاتو کې یو دا ده چې پاکستان یو مضبوط طاقت دی که هغه د پاکستان آرمی ده که د پاکستان ایر فورس دی که د پاکستان نیوی ده هغوی دومره استطاعت لري چې د هندوستان غوندې د دښمن مقابله ښه په صحیح توګه کولی شي د دې نه علاوه انټرنیشنل یعنی بین الاقوامي فیکټر هم په دې کې دی چې ګنې امریکا هم دا نه غواړي په د بھارت چې څومره پروپیګنډه ده په دې کې امریکا انټرسټ نه ساتي او تېر ورځو کې تاسو کتلو چې ډونالډ ټرمپ وایي چې د هر 15 کاله پس هندوستان داسې قسمه مسله راوچتي نو او د کشمیر مسله چې کوم دا تقریبا د 1000 کاله د دواړو هیوادونو یا د دواړو ملکونو ترمنځ دا مسله ده د 1000 کاله راهیسې نو لہذا د دې نه ثابتېږي چې امریکې په دې کې انټرسټ نه دی اخیستی چې امریکا انټرسټ نه اخلي نو باقي یورپي ملکونه یا د شمالي امریکا چې کوم نور ملکونه دي کینیډا شوله یا نور چې کوم ملکونه دي هغوی په دې کې دلچسپي نه اخلي چې ګنې هغوی د هندوستان د پروپیګنډې نه مرعوب شي کتونکو په دې کې یو شمېر نور وجوهات هم دي په کې یو وجه دا ده چې نریندر مودي چې کوم دی کال 2002 ګجرات فسادات شو په دې کې تقریبا په زرګو مسلمانان عیسایان او نور چې کوم جین مذهب والا خلک دي نور د بودھ مت والا چې کوم دي هغوی قتل کړي شو او د هغې وروستو چې کوم دی په نریندر مودي باندې په یورپ کې په یو شمېر یورپي ملکونو کې او دغه رنګ په امریکا کې د هغه په تګ معنې بندیز لګولی شو ولې کله چې هغه وزیر اعظم شو نو د نریندر مودي نه یعنې دغه بندیزونه لرې کړی شو چې ګنې هغه د یورپ یا د امریکې سفر کولی شي د دې نه علاوه په عالمي سطح باندې د بھارت چې کومه پروپیګنډه ده د ناکامۍ وجه کینیډا هم دا ځکه چې بھارت په تیرو وختونو کې داسې کړي دي چې د خپل انټلیجنس ادارو په ذریعه باندې په بل ملک یعنی خاص کر په کینیډا کې د دهشتګردۍ واقعات کړي دي او په دغه حملو کې چې کوم دی سیک رهنما وژل شوي دي د دې ټول ثبوتونه د کینیډا سره موجود دي او دا مسله خو دومره ډیره زیاته شوه چې بھارت او کینیډا په باقاعده توګه یو بل ته سفیران واپس کړل او تعلقات ډیر زیات یو قسم له سټینډ سټل ته راغلل یعنی ډیر زیات کم لیول ته راورسېدل کتونکو چې کله پهلګام حمله کېدله نو نریندر مودي په سعودي عرب کې ناستو او هغه دوره مختصر کړله په ایرپورټ باندې میټینګ وکړو او هغه راغی بھارت ته او په بھارت کې هغه یو اعلی پای اجلاس راوغوښتو یعنې په هغې اجلاس کې زه به لږ ذکر وکړم چې اهمترین کسان په هغې کې شامل وو په هغې کې د ټولو نه اول چې کوم دی هغه اجیت دول شامل وو هغه نیشنل سیکیورټي ایډوایزر دی او ډیر خطرناک انسان دی د دې نه علاوه چې کوم دی موهن بګوت چې کوم دی دا د RSS چیف دی RSS تاسو ته پته ده چې یو انتهایی خطرناک تنظیم دی د دې نه علاوه اجیت دول او امیت شاه څوک چې وزیر داخله دی د بھارت د اهمترین کسان چې کوم دی په دې کې شامل وو او دا هغه کسان دي چې د ټولو نظریه د اکند بھارت ته یا د RSS چې کومه
کومه نظریه ده هغه ده. اکند بھارت تاسو ته پته ده چې هغوی په دې بلیف ساتي چې دا بھارت صرف د هندوانو دی او په دې کې مسلمانانو ته یا جین مذهب ته عیسایانو ته یا بودھ والا ته چې کوم دی هیڅ حق نه دی ترلاسه چې په دې ملک کې اوسي. د دې نه علاوه د دې خلکو هندتوا چې کوم ده هغه یو نظریه ده او هغوی دا وایي چې د هندوستان د بارډرو نه بیونډ یعنې سیوا نورو ملکونو پورې به موږ د بھارت ته نظریه او سرحدات چې کوم دی دا موږ پیلاوو او توسیع به ورکوو. د دې نه دا ثابتېږي چې د دې ګروپ ډېر زیات خطرناک عزایم دي. د دې نه علاوه زه به لږ ذکر وکړم چې کله مودي دغه اجلاس چیر که نو په دې کې هغه زعفراني کلر چې کوم جوړه وه هغه اچولې وه. نریندر مودي ته ویل کېږي چې دا یو رنګین وزیر اعظم دی. دی په هر موقع باندې هر قسم جامې اچي که په نیشنل ډے باندې نو یو شان کلر کې جامې اچي او که هولي وي یا نور داسې مذهبي تهوارونه تقریبات دي په هغې باندې د نریندر مودي د کپړو رنګ بدل وي. که دغه شان بله قومي ورځ نو په هغې کې هم د نریندر مودي د کپړو رنګ بدل وي. نو په دغه ورځ باندې هغه زعفراني کلر کپړې اچولې وي او زعفراني کلر تاسو ته پته ده چې دا د آر اس اس کلر دی. آر اس اس د بھارت یو انتها پسند تنظیم دی. ستاسو په علم کې ده کله چې په کال 2002 کې چې کوم فسادات شو د نریندر مودي چې کله د ګجرات وزیر اعلی په هغه وخت کې نو په هغې کې ډېر زیات افراد چې کوم هغه مړه شو، پراپرټو ته نقصان ورسېده، جوماتونه شهید شو، چرچونه په دې کې زیانمن شو او نور مذهبي عبادتګاه چې کوم هغې ته نقصان ورسېده. نو چې کله به آر اس اس غونډاګانو به یو جومات شهید که یا به په چرچ ورغله او هغه به یې وسوځو نو د هغې وروستو به یې زعفراني کلر جنډه چې کوم ده په هغې لګوله. نو د دې نه دا ثابتېږي چې آر اس اس چې کوم دی یا دغه کلر چې کوم دی دا سیګنیفای کړي چې یعنې بھارت صرف د هندوانو دی او په دې کې د نورو خلکو د مذهبونو چې کوم دی ځای نشته او یو وخت به راشي چې دوی به دغه عمل چې کوم دی دا خوب چې کوم دی دا به په تعبیر کې بدل کړي. کتونکو دا دومره خطرناک خلک دی چې اجیت دوول څوک چې نیشنل سیکیورټي ایډوایزر دی داغه دا نظریه ده چې هغه وایي که چېرې ته دښمن لا په کنونشنل جګړه کې شکست نشي ورکولی یا ټیکټیکل جګړه کې شکست نشي ورکولی نو جګړه د هغوی د سرحداتو دننه ویوسه. یعنې زما اشاره بلوچستان طرف ته ده. یعنې په بلوچستان کې هغوی چې کوم دی یعنې بھارت ډېر زیات انویسټمنټ کړی دی، هلته اسلحه ورکوي، هلته ټریننګ ورکوي، هلته په اربو روپۍ هغوی لګوي. نو د دې نه دا ثابتېږي چې د اجیت ډول دا ډاکټران چې کوم دی دا په پاکستان کې او یو شمېر نورو ملکونو کې کار فرما دی. اجیت ډول دا هم وایي چې تاسو که چېرې ممبۍ حملې کوئ نو موږ به بلوچستان یعنې تاسو بلوچستان بایللی شئ. یعنې پاکستان ته دا یو قسم له دمکي ورکړې وه. د دې نه دا ثابتېږي چې دوی څومره په دې ریجن کې د مخکې نه چې کوم دی ځان یې سیټ کړی دی او د دهشتګرد تنظیمونو په ذریعه باندې دوی خپل اثر رسوخ سیوا کړی دی. کتونکو زه به لږ ذکر وکړم چې کله یورپي سفیرانو ته بھارتي حکومت ته بریفینګ ورکړه چې ګنې پلګام حمله کې پاکستان باندې الزامات ولګول شو نو هغوی پې سوال وکړه چې بی تاسو سره څه ثبوت دی. نو هغوی د ثبوت ورکولو په ځای د ماضي یو پیټرن حواله به ورکوله چې ګنې ممبۍ اټیکس پاکستان وکړه کال 2001 کې چې کوم یعنې 2001 کې چې کوم پارلیمنټ حمله وه دا پاکستان کړې دی او مطلب هره معامله د پاکستان سره لینک کړله. یعنې یو د ماضي یو پیټرن یې بیان کړ. زه به بیان کم چې د ماضي او بل پیټرن به زه بیان کما چې د بھارت کم د ټاپ لیډرشپ دی د هغوی څه سوچ دی. کتونکو مودي په کال 2014 کې چې کله د هغوی د ازادۍ ورځ وه په خپل تقریر کې مودي دا ویلو چې زه د بلوچستان او د ګلګت بلتستان د علیحدګي پسند یعنې دهشتګردو سره په رابطه کې وم. د دې نه علاوه نریندر مودي څنګه چې ما د ویلاګ په آغاز کې ذکر وکړ چې دته به بوچراب ګجرات ویلو شو یعنې د ګجرات قصاب او د دې له وجې په یورپ کې د هغه په سفر باندې پابندۍ لګولې شوې وې. اجیت ډول خو کولاو دا وایي چې به یو مې لوز بلوچستان یعنې بلوچستان تاسو چې کوم دی بایللی شئ. د دې نه علاوه زه به لږ ټریک ریکارډ چې کوم دی لږ بیان کما چې داسو کې چې دهشتګردۍ حمله وشوله په داسو کې دویمه حمله وشوله. د دې نه علاوه چاینا کونسلیټ باندې حمله وشوله، مهران بیس باندې حمله وشوله، کنفیوشس انسټیټیوټ کراچۍ کې چې کومه دهشتګردۍ حمله وشوله. د دې نه علاوه د سرینا پارکینګ کې چې کومه دهشتګردي وشوله. د دې نه دا ثابتېږي چې بھارت دغه خپله نظریه په پاکستان کې د عملي کولو لپاره تګ و دو کوي او د دې لپاره کوششونه کوي چې په دهشتګردۍ په ذریعه باندې یعنې څنګه چې اجیت ډول وایي چې جنګ د دښمن
خپل سرحداتو دننه یوسه. دغه چې کوم دی د دوی نظریه ده. د دې نه علاوه امیت شاه څوک چې د بھارت وزیر داخله دی ډیر زیات خطرناک انسان دی. هغه وایي چې دا ټول بنګالیان چې کوم دي د بنگلاديش او د هندوستان چې کوم مسایل دي تیر ورځو کې تاسو کتل چې ډیر لوی اختلافات راغلي په کې ډیر وجوهات دي. یو وجه پکې دا هم دا چې اجیت دول یعنی اعلی وزیر داخله یعنی د اعلی ممبر چې کوم دی د مودي د کابینه هغه دا قسمه بیان ورکړي چې دا بنگالیان خو د وینو په شانت دي یعنی د دیمک په شانت دي او دوی ټول چتول غواړي او په خلیج بنگال کې غورځول غواړي. د دې علاوه د بھارت یو ګاونډي هیواد سره تعلقات نه دي ښه. نیپال سره تعلقات خراب دي، د مالدیپ سره تعلقات خراب دي، د پاکستان سره تعلقات خراب دي، د چین سره تعلقات خراب دي، د بنگلاديش سره تاسو کتل چې تعلقات یې خراب دي. نو دې نه دا ثابتېږي چې کوم د انډیا کومه پالیسي ده هغه د ټولو ګاونډي هیوادونو لپاره زهر والا پالیسي ده. صرف پاکستان یو داسې ملک دی چې د هندوستان په لاین باندې نزي او یو خپله په دې لړ کې یو خپله انډیپینډنټ پالیسي لري. کتونکو د پلګام حمله چې وشوله په دې کې یو بل اهمترین خبره رابرسېره شوله یعنی بھارت خو به دا کول یعنی مودي به دا کول چې یعنی 370 یا د آرټیکل 35A په ذریعه باندې د کشمیر خصوصي حیثیت په 2019 کې ختم کړو. دنیا ته به وایي چې دا کشمیر خو د بھارت دی او په دې کې د پاکستان یا چې کوم دی نور داسې دغه ملکونه دي په کې هیڅ ټیک نشته دی. نو دا حمله چې وشوله که فالس فلیګ دی یا د دهشتګردۍ حمله ده که هر څه دی د دې نه دا ثابته شوله چې کشمیر اوس هم حل طلب مسله ده او ټول دنیا دا ومنله چې بھارت کې هغه ځای کې تقریبا 10 لکه فوج ولګي که 12 لکه ولګي هر څونه ډیپلوی کی خو حل چې کوم دی په مذاکراتو کې دی او دا معامله چې کوم دا یا دا سیمه چې کوم دا یو متنازعه سیمه ده. د دې نه علاوه زه بل ذکر وکم چې بھارت د کشمیر کې چې کله د خصوصي سټیټس ختم کړ نو هغوی دنیا هغوی سره خاص کر خلیجي ملکونه هغوی سره دا وعده وکړله چې په کشمیر کې به موږ ډېر چې کوم دی انویسټمنټ راولو. نو د اوس چې کوم پلګام حمله وشوله د دې نه دا ثابتېږي چې ګنې دغه د انویسټمنټ یا د سرمایه‌کارۍ چې کوم وعدې دي دا به د ناکامۍ سره مخ شي. نو د دې نه یعنې د پلګام حملې نه پس چې کوم انډیا یو طوفان بدتمیزي جوړ کړ په میډیا باندې او په پاکستان الزامات لګول او دغه رنګ یو شمېر نور غیر ذمهوار بیانات ورکول. د دې نه دا ثابته شوله چې هندوستان په خپلو خپو باندې چې کوم دی ګزار کړی دی او ټولو دنیا ته معلومه شوله چې دا کشمیر خو یو حل طلب مسله ده، دا یو متنازعه حیثیت والا مسله ده. نو بھارت په دې ځای کې هم غیر شعوري طور پر د ناکامۍ سره مخ شوی دی. کتونکو په آخر کې به زه راځم که چېرته دا آیډیالوجي وي د بھارت یو پیټرن د ماضي ما تاسو ته بیان کړ چې د هغوی کوم لیډرشپ دی که هغه اجیت دول دی که هغه امیت شاه دی که هغه نریندر مودي په خپله دی یا موهن بګوت چې کوم دا خو په خپله د RSS چیف دا خو خطرناک انسان دی. اجیت دول دی نیشنل سکیورټي ایډوایزر دا ډېر انتها پسندانه خیالاتو والا خلک دی. نو امکان دی چې جنگ طرف ته معامله لاړه شي. موږ دا نشو ویلو چې آیا جنگ به وشي یا به ونه شي خو امکان شته دی چې جنگ طرف ته معامله لاړه شي. خو د دې جنگ شدت په دام روي چې مطلب صرف په هندوستاني میډیا کې دوی ته یو خبره میلاو شي د بیانیې لپاره چې زموږ سره دا یو بیانیه مخې ته راغله چې ګنې پاکستان مونږ دباو که بدله مو واغسته. د دې نه بیونډ داسې د هندوستان نور مقاصد نشي کېدلی ځکه چې کنونشنل جګړې طرف ته تللی نشي. نه ایرفورس د امره د کار دی، نه آرمي د امره د کار ده او نه نیوي د امره د کار ده. کتونکو همدا و د نننۍ ورځ اهمترین ویلوګ. راتلونکي ویلوګ پورې اجاز یوسفزۍ ته اجازت ورکړئ. د الله په امان.